د 1403 مالي کال د هرات ښاروالۍ د کړنو فعالیتونو او لاسته راوړنو په اړه د شفافیت او حساب ورکولو غونډه. د دې ادارې بیان په غونډه کې ټینګار وکړ چې دوی په تیر کال کې د پراختیا، بیارغونې، پاکوالي، شنه فضا او روښانتیا په برخه کې لوی لاسته راوړنې لرلي. اداره شاروالی هرات در سال مالی 1403 به ارزش 937 میلیون افغانی به تعداد 167 پروژه بزرگ و کوچک که 67 پروژه بزرگ میشه و 100 پروژه حدود 100 پروژه کوچک ما در پلان گنجانیده بودیم که خوشبختانه از جمله 67 پروژه بزرگ ما 62 پروژه تکمیل شد و به بهره‌برداری سپرده شده بود و 5 پروژه باقی مانده کارهای اینا 95% پیش رفته که اونا به سال مالی 1404 انتقال یافته. خو د هرات ولایت یو شمېر د ګذر وکیلانو او ښاریانو د حساب ورکونې په غونډه کې د اسلامي امارت د چارواکو د هڅو ستاینه وکړه او په بېلابېلو برخو کې په ځانګړې توګه د پراختیایي پروژو د پلي کولو ستاینه وکړه او ټینګار یې وکړ چې د دې پروژې پلي کول به د هرات ښار مخ بدل کړي. تغییراتی که در شهر هرات آمده به هر وقت شب اگر شما بیرون شید احساس نمیکنید که شب احساس میکنیم خیلی روشنایی روز یک موضوع. دیوم در قسمت بازسازی‌ها که ما شما مشاهده میکنین در شهر هرات تمام اکثریت محلاتی که ما داریم اینا اسفالت شده، کانکریت شده، کانالا اوفر شده، کانالا پوشیده شده و یک سهولتی برای مردم پیش آمده. و در قسمت نوالشنی اگر خدمت شما عرض برسونم که پارکای تفریحی ایجاد شده در سطح شهر. با همه عقیده و مرام و نیتی که فعلا ریاست شاروالی و حتی تمام ادارات محلی در هرات در مسیر خود دارند، به 2 سال دیگه من انشالله فکر میکنم که به سطح هرات ما به هیچ نوعی ما جاده بدون اسفالت یا کانال یا کانکریت و هیچ سرک ما بدون اسفالت باقی نمانه. د یادونې وړ ده چې د هرات ښاریانو تل د اسلامي امارت د چارواکو د هڅو هرکلی کړی دی چې په بېلابېلو سکتورونو کې اسانتیاوې رامنځته کړي دي.